د رمضان المبارک اول عشره رحمت و دویم عشره شروع کیږي دا مغفرت ته. په دې لسو ورځو کې الله تبارک وتعالی ډیرو انسانانو ته بخښنه نصیب کوي، مغفرت ورته کوي. په دې عشره کې د مغفرت ډیرې دعاګانې د الله تبارک وتعالی نه غوښتل پکار دي. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه. یا واسع الفضل اغفر لی، اے پراخ فضل والا ما ته پکې بخښنه وکړه. د الله نه پکې د خپلو ګناهونو معافی ډیر زیات غوښتل پکار دی په دې عشره کې، ځکه دې عشره کې الله تبارک وتعالی ډیرو انسانانو ته بخښنه کوي. نو ته پکې هم د الله نه د بخښنې دعاګانې غواړه، استغفار پکې ډیر وایه. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي د هر انسان نه کوتاهي کیږي، غلطي کیږي، ګناه کیږي، خو بهترین ګناهګار هغه انسان دی چې ګناه ته وشي او په ګناه پسې سمدستي توبه وباسي، د خپل ګناه بخښنه وغواړي د الله تبارک وتعالی په دربار کې. د استغفار ډیر فضیلت دی. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي کم انسان چې استغفار ډیر وایي الله تبارک وتعالی به ورله په هرې تنګسیا کې لار وباسي، او الله تبارک وتعالی به ورله د داسې طرف نه روزي ورکړي چې د په وهم او ګمان کې به نه وي. نو د مغفرت عشره شروع ده، د الله تبارک وتعالی نه پکې د خپلو ګناهونو معافي ډیر زیات غوښتل پکار دی. الله ما ته معافي وکړه زما د ګناهونو. د رمضان المبارک میاشت کې الله تبارک وتعالی دې له څه داسې خاصیات ورکړي دي چې دا بیا په نورو ورځو کې نشته دی. مونږ پېشمني ته پاسو دې دپاره چې ځان موړ کما، روژه پې سمه ونیسمه، زه د خپل ضرورت دپاره پاسېدم، د ډوډۍ دپاره پاسېدمه، خو الله تبارک وتعالی په دغې ټیم کې په ما تا باندې رحمتونه رالیږي. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ان الله وملائکته یصلون علی المتسحرین. الله تبارک وتعالی په پېشمني کوونکي باندې رحمتونه رالیږي، او د الله تبارک وتعالی فرشتي د پېشمني کوونکي دپاره د مغفرت دعاګانې غواړي. دا ډیر مبارک ټیم دی، ډیر برکتي ټیم دی. پېشمني له پاسه خامخا په دې پېشمني کې الله تبارک وتعالی برکت اچولی دی. ډیر خلک داسي چې ماښام ډوډۍ په روجمات کې دومره زیاته وخوري، یا په بازارونو کې ټوله شپه ګرځي خوراکونه کوي، نو چې د پېشمني ټیم شي دی وایي ما د روجې نیت کړی دی، ما پېشمني له مه پاسوئ اوده شي او دغه شانتې روجه ونیسي. دا پېشمنۍ کول دا د نبی علیه الصلاة والسلام سنت طریقه ده. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي تسحروا فإن في السحور برکة. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي تاسو پېشمنۍ کوئ په دې کې الله تبارک وتعالی برکت اچولی دی. د دې وجې نه چې کله به نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پېشمنۍ د ډوډۍ دپاره صحابه کرامو ته دعوت ورکو، نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به ورته اواز کو ای زما صحابه کرامو د برکت ډوډۍ ته راشئ، د برکت ډوډۍ ته راشئ، د برکت نوڼۍ ته راشئ، دا وخورئ. الله تبارک وتعالی په پېشمني کې برکت اچولی دی. یو دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت طریقه د پېشمنۍ کول. دویم دا ده چې حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وایي زمونږ په روژه کې او د یهودو او د نصواراو په روژه کې فرق دا دی چې زمونږ په روژه کې پېشمنۍ دی او د هغوی په روژو کې پېشمنۍ نشته دی. د هغې په روژو کې پېشمنۍ نشته دی. نو به هر حال پېشمني له پاسېدل پکار دي. دغې ټیم کې د الله تبارک وتعالی د طرف نه رحمتونه راوریږي، دغې ټیم کې د الله تبارک وتعالی د طرف نه برکتونه راوریږي. یو اسی هم د رحمت او د برکت ټیم دی. لږ د وخته پېشمني له پاسئ نو چې ټیم درته میلو شي نو یو څو رکاته تهجد مونځ پکې هم کوه.
ته اسې پاسېدلی په دغه ټایم کې اسې الله رحمتونه راوړئ دغه ټایم کې الله اسې برکتونه راوړئ نو ته چې پکې الله تبارک وتعالی ته په تهجدو باندې ودرېږي الله تبارک وتعالی نه پکې دعاګانې غواړي الله تبارک وتعالی په دغه ټایم کې دعاګانې د انسان ډېر زیاتې قبلوي حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د شپې په آخري حصه کې الله تبارک وتعالی د خپل شان مطابق اسمان د دنیا ته نزول وکړي څنګه چې د الله تبارک وتعالی د شان سره ښایي الله تبارک وتعالی د طرف نه یو څو اوازونه کیږي ای زمانه څوک غوښتونکی زمانه څوک سوال کوونکی شته دی چې زه سوال قبول کما ای زمانه څوک روزي غوښتونکی شته دی چې زه ورته روزي ورکما ای داسې څوک شته دی چې زمانه د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړي او زه ورته ګناهونه معاف کما الله تبارک وتعالی د طرف نه په خپل په دغه ټایم کې د اوازونه کیږي ته پاسېدلی تهجد دې وکړو ته الله تبارک وتعالی ته لاس اوچت کې الله ته فرمایي چې زمانه څوک غوښتونکی څوک شته چې زه ورکړم الله زه درنه غواړم ما ته راکړه الله زه را پاسېدلی یم زه درنه غواړم الله تبارک وتعالی فرمایي څوک رزق غوښتونکی شته زه ورته رزق ورکړم ته الله ته فرمایي الله ته فرمایي چې زمانه رزق وغواړې زه پاسېدلی یم زه درنه حلاله روزي غواړم الله دعاګانې وکړه الله تبارک وتعالی فرمایي زمانه څوک بخښنه غوښتونکی شته د خپلو ګناهونو چې زه ورته بخښنه وکړمه الله ته وجاړه په دغه ټایم باندې الله زما ګناهونه ډېر زیات دي الله ستا نه معاف کوونکی بل څوک نشته الله زه درنه سوال کوم چې ما ته پکې بخښنه وکړه ما ته پکې بخښنه وکړه الله نو یو به پېشمني په ټایم کې الله ته ودرېږئ تهجد کوئ د الله نه دعاګانې غواړئ یو په دغه ټایم کې الله تبارک وتعالی د انسان دعاګانې ډېرې قبلوي دویم د انسان دعاګانې الله تبارک وتعالی په وخت د روژه ماتې کې ډېرې زیاتې قبلوي حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي الصائم عند فطره روژهدار چې کله په وخت د روژه ماتې کې دعاګانې غواړي الله دغه دعا چرې نه رد کوي الله تبارک وتعالی ضرور قبلي دغه دعاګانې الله ضرور قبلي مونږ په دغه ټایم کې ډېره زیاته کوتاهي کوو د روژه ماتې ټایمي د اذانونو ټایمي مونږ بار په سړک کې ولاړ یو یا په بیټک کې په گف شپو کې مصروف یو یا په بازار کې په پکوړو په اغستو کې او په ډوډو اغستو کې او په سالونو اغستلو کې مصروف یو حالانکه دغه ټایم د دعاګانو وي زنانه وي هغه غریبانانې هم په دغه ټایم کې منډې او ترړې وي کله یو سالن دسترخوان له راوړي کله بل راوړي او کله بل راوړي حتی تر دې پورې چې اکثر په لاره باندې را روانې او کجوره خولې ته چې روژه ماته کې نه دغه د دې ټایم نه دی دا د منډو ترړو ټایم نه دی دا په دسترخوان باندې کښېنه په دغه ټایم کې د الله تبارک وتعالی نه دعاګانې وغواړه خو زموږ روژه ماتې موږ دومره ګران کړی دی چې موږ ترې وزګارېږو نه نو موږ روژه ماتې دومره زیات ګران کړی دی چې موږ پکې دعا ته چېرته وزګارېږو موږ خو لس سالنې تیارونو چې هغه لس سالنې دسترخوان ته راوړې خو په هغې باندې ټایم لګي که نه نه خپل روژه ماتې ساده کوي ساده ډېر زیات ساده کوي روژه ماتې بس کجوره درته پرته ده یو سالن درته پروت دی په دې کجوره باندې روژه ماته کوه په دغې سالن پورې ډوډۍ وخوره دا پوره ده دغه ټایم کې د الله نه دعاګانې وغواړه په ځای د دې باندې چې ته د سالنو په تیارولو کې مصروف یې ته په خبرو کې مصروف یې دغه ټایم د دې نه دی خپل روژه ماتې ډېر زیات ساده کوي د نبي علیه الصلاۃ والسلام روژه ماتې به ډېر زیات ساده او حدیث مبارک کې راځي اکثر به نبي علیه الصلاۃ والسلام ته د روژه ماتې په ټایم کې به دسترخوان باندې ډوډۍ پرته وه د ډوډۍ سره به ورته مالګه پرته وه او ورسره اوبه او کجوره به پراته وو دا به اکثر د نبي علیه الصلاۃ والسلام روژه ماتې وه عایشه بیبي فرمایي یو ځل د نبي علیه الصلاۃ والسلام سره روژه ماتې ته ناسته ومه نو په دسترخوان باندې کجوره پرته وه او دغه رنګ ډوډۍ پرته وه نو په هغې ډوډۍ باندې د زیتون تیل مږلی شوي یعنې هغه ډوډۍ پرې غوړه شوې وه بس دکه زموږ په دسترخوان باندې پراته وو وی ما نبي علیه الصلاۃ والسلام ته وفرمایل چې د الله پاکه پیغمبره چې د دې ډوډۍ سره سالن وی نو ښه به نه وه چې د دې ډوډۍ سره سالن وی نو ښه به نه وه الله دا خبره چا وکړه دا د مؤمنانو مور وکړه رضی الله تعالی عنها عایشه بیبي وکړه دا هغې زنانه دا خبره وکړه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام سره یو ځل ناسته وه نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته وفرمیل عایشه زما سره په خوا کې جبریل دی ته یې نینې خو هغه تا اینې او ما ته جبریل وایي چې زما په عایشه باندې سلام وایه دا هغه زنانه وه
دا هغه بیبي وه چې نبي علیه صلات وسلام ورته وفرمایل وی عایشه چې زه ستا سره په کمبل کې یو ځای یم په دغې ټایم کې هم جبریل امین ما ته وحي راوړي چې زه ستا سره په کمبل کې م د الله د طرف نه ما ته وحي راځي دا هغه بیبي وه چې منافقینو پې تهمت ولګو الله تبارک وتعالی په سوره نور کې د قرآن آیتونه د دې په صفایه کې نازل کړو داسې زنانه وه داسې زنانه خو رو جماعتې ته ناسته ده ډوډۍ ورته پرته ده په هغې باندې صرف د زیتون تیل مګلی شوي سالن ورسره نشته دی وی د الله پاکه پیغمبره چې د دې ډوډۍ سره سالن وی نو ښه به نه وه نبي علیه صلات وسلام ورته وفرمایل وی عایشه چې د زیتون تیل ورسره موجود دي نو سالن ته څه ضرورت دی دا ډوډۍ خو غوړه شوې ده زیتون تیل ورسره موجود دي نو سالن ته څه ضرورت دی عایشه د هغې دا رو جماعتي وو د روجې مطلب او مقصد هم دا دی چې په دې سره د انسان خواهشات ختمیږي ډوډۍ کمه شي نو د انسان خواهشات ختم شي د دې وجې نه حدیث مبارک کې راځي نبي علیه صلات وسلام ځوانانو ته فرمایلي او ای ځوانانو د چا چې طاقت کېږي ځان له نکاحونه وکئ ودونه وکئ او د چا چې طاقت نه کېږي د واده نه هغه روجې نیسئ چې په دې سره ستاسو خواهشات ختمیږي په روجې سره د انسان خواهشات ختمیږي زړه ډوډۍ کمه شي موږ په روژه ماتي کې دومره ډوډۍ وخورو چې هغه خواهشات ختمېدل خو پرېږده نورې سیوا کو نورې زیات کو داسې قسمه قسم خوراکونه خورو نو د روژې چې کوم مقصد و هغه د سره حاصل نشي نو روژه ماتي کې تکلفات مه کوئ چې دومره سالن او دومره څیزونه به پخومه بس چې ساده غونته کې روژه ماتی وي ساده غونته کې سالن پروت وي دغه پوره دی نو د روژې مقصد او مطلب هم دا دی چې د انسان خواهشات ختم شي مونږ ټول ټایم د روژه ماتي کې دعا له ټایم ورنکو د سالنو په تیارولو کې او د پکوړو په تیارولو کې او د زولبو راوړو کې په دې کې مونږ ټول روژه ماتي ټایم تیر شي حتی در دې پورې چې اذان را باندې وشي او دعاګانې ونه غواړو حالانکه حدیث مبارک کې راځي چې الله تبارک وتعالی په وخت د روژه ماتي کې د انسان دعاګانې نه رد کوي خپل روژه ماتي لږ اسان کوي بل دا دی چې روژه ماتی نو په حلاله روزۍ باندې ماتوه عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله دا ډیر یو نیک انسان او نیک بادشاه تیر شوی دی نیک بادشاه داسې بادشاه چې د مشرق نواله تر مغربه پورې ته د بادشاهي وه دومره لویه بادشاهي ورله الله ورکړې وه چا چې به د عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله نوم واورېدو نو په هغه باندې به رپی راتو الله تبارک وتعالی ورله دومره روب ورکړی دومره روب ورکړی و خو یو ځل چې کور ته راغی خپلې نوڼی چې خواله رالی نو نوڼو دا خولې په څادرو باندې پټې کړي دي دا خولې په څادرو باندې پټې کړي دي نو خپله بیبي یې راوغوښته وی زما دا نوڼه خو زما نه ستر کوي بچو زه خو ستاسو پلار یم زما نه خو ولې خولې پټې کړي دي بیبي ورته وفرمایل وی ای امیر المؤمنین ای زما د سر تاجه دا ستا نه خولې د دې وجې نه پټې کړي دي چې نن دوی ډوډۍ په اوږې پورې خوړلې ده په کور کې بل شی نه صرف اوږه موجود وه دوی په هغې پورې ډوډۍ خوړلې ده نو د خولو نه یې بوی ځینو ځکه د خولو نه څادرې تاو کړي دي چې زموږ په پلار باندې دا بدبویي چرته ورنشي عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله په دغې ټایم کې د خپلو نوڼو ته په جړا شو وی بچیا کو زه وغواړم زه تاسو له هر قسمه خوراک دې کور ته راوړی شمه زه تاسو له د بیت المال نه د سرکاري خزانې نه هر څومره پیسې راوړی شم هر قسمه خوراک راوړی شمه خو ای بچیانو دا بیت المال چې دی دا زما نه دی دا سرکاري خزانه زما نه ده نو بیا به د قیامت په ورځ باندې زم جهنم ته ځم او تاسو به هم جهنم ته ځئ بیا به زم جاړم او تاسو به هم جاړئ خیر دی نن تکلیف برداشت کوئ خو چې په میدان محشر کې الله ته سر لوړي ولاړ یو بیا الله ته سر اوچتې ولاړ یو هلته بیا په میدان محشر کې نه جاړو داسې بادشاهان د عراق نه یوه زنانه راله وی د عمر ابن عبدالعزیز دا نوم ډیر مشهور دی زه دا بادشاه لیدل غواړم د ده کره کور ته تلل غواړم نو تپوس یې وکړو د امیر المؤمنین کور کم یو دی نو چا ورته یو کچه کوټه وښوه دا د امیر المؤمنین کور دی نو هغې ورته وي په ما پورې ولې خندني کوئ دا خو چېرته د یو غریب انسان کور دی زما ما ته د بادشاه کور وښیئ د امیر المؤمنین د عمر ابن عبدالعزیز کور راته وښیئ او تاسو ما ته د یو غریب فقیر کور ښیئ نو خلکو ورته وویلو وی چاته چې ته ملنګ او فقیر او غریب وای دکه کور هم د امیر المؤمنین دی دا د امیر المؤمنین عمر ابن عبدالعزیز کور دی دا الله زنانه چې دننه لاړه نو د ده بیبي لګیا د خټه کوي
خو یو سړی دننه راځي هغه ورله د بار نه خټې را دننه کوي. نو چې د بار نه خټې را دننه کوي نو دا کومه زنانه چې د عراق نه راغلې وه نو د ده د بیبي ته وایي ته عجیبه ښځه یې، ستا نوکر کور ته ځي او راځي او ته تې پرده نه کوي، ته څنګه عجیبه زنانه یې؟ ته د عمر ابن عبدالعزیز ښځه یې او د پردي نارینه نه پرده نه کوي، دا مزدور د کور ته ځي راځي خټې راوړي او ته تې ستر نه کوي. نو د عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله دی بیبي ورته وفرمایلو وی دا کم سړی چې ما له کور ته دا خټې را دننه کوي که نه دا زما مزدور نه دی، دا د مسلمانانو بادشاه امیر المؤمنین عمر ابن عبدالعزیز دی. نو دا خو زما خاوند دی، نو زه تې څنګه پرده وکم، څنګه ستر وکمه؟ زمونږ کره کور د خټې او د خاورې ضرورت نو د مزدور طاقت مو نه کېدو، زما خاوند د وخته چوټي وکړه چې نن به زه ستا سره په کور کې خټه وکمه. دا خو زما خاوند دی، نو زه تې څنګه پرده وکمه؟ نن مونږ خپل ژوند څه ته رسولی دی، کوم حالت ته رسولی، کوم تکلیف ته رسولی دی. روجماتي کې دومره څیزونه پراته چې حد نه وي او هغې کې هم په حلالو باندې ډېر کم راغلي وي. خپل روزي حلاله کوي، خپل نونای حلاله کوي. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ډېر روجهدار داسې دي چې هغې ته د لوږې تندې نه ماسیوا هېڅ شی نه میلاویږي، د سار نه واله تر ماښامه پورې دا خولۍ بنده کړې ده، ډوډۍ نه خوري، اوبه نه څکي، خو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي صرف دغه لوږه تنده ورته میلاو شو، د الله په دربار کې ورته هېڅ شی میلاو نه شو. بیا محدثینو د دې حدیث په شرحه کې ډېرې خبرې لیکلي دي، خو یوه خبره پکې دا لیکلې ده وی ټوله ورځې روژه نیولې وه، خو د روژه ماتې په ټایم کې روژه د حرامې روژۍ باندې ماته کړه. په دسترخوان باندې چې کومه کجوره ورته پرته وه دا هم په حرامو باندې راوړې وه، کوم سالن چې ورته پروت و دا هم په حرامو باندې راوړی و. نو ټوله ورځې روژه نیولې ده خو هغه روژه یې ماته کړه په حرامو باندې، نو الله ورته د کوم طرفه ثواب ورکړي؟ صرف لوږ او تنده ورته میلاو شوه. حدیث مبارک کې راځي وي په کومه ګېډه کې چې حرامه نوڼی پرته یې الله یې څلوېښت ورځې یو عبادت نه قبلوي، نو ستا دا روژه به د کوم طرفه قبول شي؟ زمونږ د حلال او د حرامې سره کار نشته دی، خو زمونږ کار د دې سره دی چې په دسترخوان مې سالنې ډېرې زیاتې پرتې، پس دسترخوان می خرچې ډېرې زیاتې پرتې، پس دسترخوان می هر شی پروتي. دا ورونو د روژې مقصد ګورې نه دی ښه، دا یو موقع ده چې الله تبارک وتعالی مونږ ته په لاس باندې راکړې ده. هغه ورځ به هم راشي، اختر ورځ به شي، نوې جامې خو به اغوستې وي او ټوله ورځ به ښکلي ښکلي خوراکونه وکړو، خو چې ماښام شي نو هغه روژه ماتې به نه وي، هغه ټیم به نه وي چې الله تبارک وتعالی فرمایي زه د روژهدار دعا نه رد کومه. هغه ټایم به زمونږ نه لاړ شي، ختم به شي. دغه 10 ورځې تیرې شولې یا 20 ورځې یا 19 ورځې اوس را سره هم پاتې دي، 20 روژه ماتې یا 19 روژه ماتې را سره اوس هم پاتې دي چې دا په غفلت کې تیر نه کړو، دا په دعاګانو کې تیر کړو، د خپل ځان دپاره، د خپل مور او پلار دپاره، د خپلو بچو دپاره، ته تمامو مسلمانانو دپاره پکې ډېرې زیاتې دعاګانې وغواړو. او خاص کر زما په خیال چې بیګا د 2 مسلمانانو ملکونو په منځ کې جګړه شروع شوې ده، افغانستان دی او پاکستان دی، دواړو روژه ماتې وکړلو، هغې طرف ته هم روژه ماته کړې شوه، د الله نه دعاګانې وغوښتې شوې الله زه مسلمان یم او ته مې مدد وکړه. دې طرف ته هم روژه ماته شوه، په روژه ماتې پسې دعا وغوښتې شوه الله زه مسلمان یم ته مې مدد وکړه. هغې طرف ته هم چې ګزار کېدو اواز یې وکړو نری تکبیر الله اکبر او گزار شروع کو، او د دې طرف نه چې گزار کېدو نری تکبیر الله اکبر. عجیبه خبره ده که نه ده؟ دې وجې نه نبي علیه الصلاة والسلام فرمایلي وي په آخره زمانه کې به داسې چې یو سړی به راولګي او بل به مړ کړي، خو قاتل او مقتول به دواړه جهنم ته ځي، دواړه به جهنم ته ځي. صحابه کرامو تپوس وکړو د الله پاکه پیغمبره قاتل خو ځکه جهنم ته ځي چې د مرګ وکړو، نو دا مقتول ولې جهنم ته روان دی؟ نبي علیه السلام فرمایلي هغه هم د مرګ اراده کړې وه که نه، هغه هم د مرګ اراده کړې وه. نو په روژه ماتې په ټایم کې او د پېشمني په ټایم کې ډېرې دعاګانې وغواړئ. الله دواړو طرف ته مسلمانان دي، الله دا د دې دا جګړه ختمه کړه. دا د کافرو سازش دی، هغې تماشه کوي، یو د یو سره ولاړ دی او بل د بل سره ولاړ دی، یو کافر د یو مسلمان ملک سره ولاړ دی او بل کافر د بل مسلمان ملک سره ولاړ دی، او دا دواړه یو بل ته مخامخ کړي، تاسو جګړه کوئ او په شاته ورته هغوی شاباسي ورکوي. الله تبارک وتعالی دې زموږ په حال باندې رحم وکړي.
بهر حال د رمضان المبارک میاشت شروع ده، ډیره بختوره میاشت شروع ده. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وی کله چې روجهدار اوده شي الله تبارک وتعالی فرشتو ته فرمایي ای فرشتو دا روجهدار چې تر څو پوری اوده دی نو د دا خوب په عبادت کې لیکي په اعمال نامه کې ته دا خوب په عبادت کې حساب کوي ځکه چې د اوده دی خو بیا هم د الله په یو حکم باندې عمل کوونکی دی. اوده دی خو بیا هم په دې ټایم کې دی د الله یو حکم باندې عمل کوي عبادت کوي چې هغه روجه یې نیولې ده روجه یې نیولې ده نو د دا خوب الله تبارک وتعالی فرشتو ته وفرمایي وایي دا ورله په عبادت کې ولیکئ. کله چې روجهدار چپ وي چپ خاموش وي حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرشتو ته وفرمایي ای فرشتو دا روجهدار چې تر څو پورې چپ دی نو د په عمل نامه کې تاسو سبحان الله لیکئ سبحان الله لیکئ. نو د روجهدار خوب عبادت ته د روجهدار چپ پاتې کېدل سبحان الله دی. نو دا روجهدار چې د روجې په خوله باندې لګیا دی ذکر کوي دا روجهدار د روجې په خوله باندې لګیا دی تلاوت کوي دا روجهدار د روجې په خوله باندې په جماعت کې ولاړ دی په تهجد باندې دا روجهدار د روجې په خوله باندې الله ته ولاړ دی په مسجد کې په نفل باندې هسې چې د هغې به څومره زیات ثوابونه هغې به څومره زیات ثوابونه وي. دا یو موقع موږ له الله په لاس باندې راکړې ده موږ ټوله ورځ وږي یو میدې زمونږ تشي د هغې نه یو وږم یو بدبویي راوچتېږي زمونږ په دې خوله باندې روځي. الله تبارک وتعالی فرمایي ای روجهداره ستا د خولې نه چې دا کومه بدبویي راځي دا ماته د مشک او د انبرو نه ډېره زیاته خوښه ده د مشک او د انبرو نه ماته ډېره زیاته خوښه ده. دا څه خاص میاشت ده چې دا زمونږ نه په غفلت کې ګورې تېره نه شي دا زمونږ نه په کوتاهو کې تیره نشي دا زمونږ نه په ګفو شپو کې تیره نشي هسې نه چې د رمضان المبارک میاشت تیره شي او الله پکې موږ ته مغفرت ونه کړي بیا به د جبریل علیه الصلاة والسلام خیره او د نبی علیه الصلاة والسلام به امین وي. جبریل علیه الصلاة والسلام خیره کړې وه وی تباه دي شي برباد دي شي هلاک دي شي هغه انسان چې په چا باندې د رمضان المبارک میاشت تیره شي الله ورته مغفرت نصیب نه کړي. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل آمین. اسی چې جبریل علیه السلام یو انسان ته خیره کوي او نبی علیه الصلاة والسلام په امین وي آیا د دې انسان په هلاکت کې بیا څه شک شته دی؟ هیڅ شک نشته دی. الله دې موږ په دغه بدبختو انسانانو کې نه راولي. 10 روجې رانه تېرې شولې الله دې وکړي چې دا الله په خپل دربار عالی کې قبول کړي وي. رونو اوس را سره یا 19 پېشمني یا 20 پېشمني 19 روجماتي یا 20 روجماتي را سره اوس هم پاتې دي. کوشش کوئ چې دا رانه چېرته په غفلت کې تېر نه شي. به هر حال الله تبارک وتعالی دې زموږ دا روجې په خپل دربار عالی کې قبول او منظور